بسم الله الرحمن الرحيم. اوس را رسیدو د یوسف مبارکې سورې ته چې د قران عظیم شان دولسمه سوره ده. په مکی معظمې کې را نازله شوې ده. یو سلو یوولس آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اوري. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. فنا هرم الله تعالی شر شوی شیطان څخه. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. الف لام را تلک آیات الكتاب المبین. الف لام را دا د هغه کتاب آیاتونه دي چې خپل مدعا ښکارا روښانه بیانوي. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. من هغه نازل کړی دی قرآن مګرځولای دی په عربي ژبه کې ترڅو چې تاسو عرب پر هغه باندې په ښه شان پوه شئ. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. أي محمد صلى الله عليه وسلم موږ دا قرآن تا ته وحی کړی دی په ډېر ښه اسلوب سره پیښې او حقایق درته بیانوو که نه مخکې له دې خو له دې شیانو نه بیخي بې خبره وي. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. دا د هغه وخت یادونه ده چې کله یوسف علیه السلام خپل پلار ته وویل پلار جانه ما خوب لیدلی دی چې یوولس ستوري دي او لمر او سپوږمۍ ده او هغوی ماته سجده کوي. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. زواب كده هغو پلار ويل زوي كايا دا خوب دي خبرو رونو تا موايا كننو هغوي بستا دا ربلولو پا حدسا كيشي حقيقت دا چه شيطان دا انسان خكارا دخمن ده. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. او همدا سی بووی لکه څنګه چې تا په خوب کې لیدلی دی چې ستا رب تا د خپل کار لپاره وټای کی او تا ته به د خوبونو او حوادثو تعبیر درزده کړي او پر تا او د یعقوب علیه السلام پر ټبر باندې به خپل نعمت په همغه شان پوره کړي لکه څنګه چې له دې نه مخکې ستا په مشرانو ابراهیم علیه السلام او اسحاق علیه السلام باندې پوره کړی دی. دا یقیني ده چې ستا رب پوه او د حکمت خاوند دی. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. حقيقة داده چه ده يوسف علیه السلام او ده غود ورونو پا قصه که ده ده پختون کو یعنی ده حق ده پلتون کو لپاره ستری نخانی دی. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. دا کیسه داسې پیل کیږي چې د هغو ورونو په خپل منځ کې سره وویل دا یوسف او د هغو ورور دواړه زموږ پلار ته له موږ ټولو نه زیات ګران دي په داسې حال کې چې موږ یو پوره ټولګی یو. رښتیا خبره دا ده چې زموږ پلار بیخي سربداله شوی دی. اقتلوا یوسف او اطرحوه ارضا یخل لکم وجه ابیکم وتکونوا من بعده قوما صالحین. زه یوسف ووژنئ یا هغه چیرته وغورځوئ تر څو چې ستاسې د پلار پاملرنه یوازې ستاسې لوري ته راواوړي د دې کار له کولو نه وروسته بیرته نیکه. قال قال
يُوسُفَ وَأَلْقُوهُ فِي غَيَابَةِ الْجُبِّ يَلْتَقِطْهُ بَعْضُ السَّيَّارَةِ إِن كُنتُمْ فَاعِلِينَ ودي سر الهغون يو ويل يوسف موجني بياك تسكوي نو هغا پكوما تيار تساكي وغرزوي كم تلنكا راتلنكا كاروان بير او باسي قالوا يا أبانا ما لك لا تأمن ما على يوسف وإنا له لناصحون وغيل دي ترون ورستا خبل بلارت ورغل الوي ويل بلار جان څه خبره ده چې ته د یوسف په باب پر موږ باندې اعتماد نه کوې په داسې حال کې چې موږ خو د هغه رښتیاني خواخوږي یو ارسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون سبا هغه له موږ سره ولېږه یو څه میوه دانه به وخوري او لوبیا او ساتیري به هم وکړي موږ د هغه د ساتنې څارنې لپاره موجود یو قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون بلارو ويل ستاسي لخوا ده هغب يول پر ما گران تمامي يوزو ويريغم چه چه ته ليوو نخوري أو تاسي باور چه خبه غفلات كياس قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إن اذا لخاسرون غوزوا برکر چې زمونږ په موجودیت کې لی وخوري په داسې حال کې چې مونږ یو قوي ډلې یو بیا خو به مونږ ډیر زیان کاریو فلما ذهبوا به واجمعوا ان يجعلوه في غيابه الجب واوحينا اليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون بدرشان تنگار کولو سره چه کلا هغل زان سره بوت او هغوی وپتیالا چه هغا پی و تیاره تساکی واچوی نمونگ یو صفت وحی وکره چه یو وقت براشی چه تب دوی تا دقه حرکت رو پزرک کلی دوی دخپل کار لنتایجو نا خبر ایدی و جاؤو اباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين ماکام حقوی پا جڑا انگو لاخ پل پلار تر آغلل وی ویل پلار جانا مونگ دز غلیدو پا مسابقه بوختو و یوسف مو دخپل و اسبابونو چنگ تا پریخیو چی پا دی ترچ که لیو را آغای حقای و خورد تی باز مونگ پا خبر باورو نکره که مونگ لیختین هم ووش و جاؤو علا قمیصه بدم کذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون او هغوی د یوسف کمیس د دروغو په وینه لړله یې له ځانه سره راوړی وو د دې په اورېدلو د هغو پلار وویل بلکې ستاسې نفس ستاسې لپاره یو لوی کار آسانه کړ ښه نو صبر به وکړم او په ښه شان به یې وکړم کوم خبره چې تاسو غوټه کوي پر هغه باندې له همغه الله نه مرسته غوښتل کېدای شي وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون ها خوا یو کاروان راغ یو هغه خپل سقاو د اوبو راوړلو لپاره ولی سقاو چې په څا کې ډوله وګرځوله نو د یوسف په لیدلو یې نارې کړې مبارک دی وی دلته خو یو هلک دی هغو خلکو هغه د تجارت مال وګاڼه پټې کړ په داسې حال کې څه چې هغوی کول خدای پرې خبرو وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين په پای کې هغوی هغه په لږ غوندې بیه د څو درهمو په بدل کې خرڅ کړ او هغوی د هغه د بیې په موضوع کې دومره زیات هیله من نه وو وقال الذي اشتراه من
مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن اکثر الناس لا يعلمون د مصر کوم سړي چې هغه واخیست هغه خپل میرمنې ته وویل دای په خوشان ساته لری نه د چې دای زموږ لپاره ګټه ور ثابت شي یا موږ دای په زوی ولې ونیسو په دې ډول موږ د یوسف لپاره په هغه ځمکه کې د ټینګښت زمينه برابر کړه او په چارو باندې د پوهېدو او د خوبونو د تعبیر د ورزده کولو انتظام وکړ الله خپل کار کوي وزيادر خلق نبوهي. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. أو كلاچه هغا پوراز وانيتا ورسيد نمون هغتا دفايسلي قوات أو علم ورك فدغ دول من نيكانو تا مكافات وركو. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون د کومې خزي په کور کې چې هغه وو هغې خپل ځان ته د هغې توجه جلبوله او یوه ورځ یې ورونه وتړله ویې ویل چې راشه یوسف وویل پناه په خدای زما رب خو ما ته ښه منزلت راکړی او زه دا کار وکړم داسې ظالمان هیڅکله بری نشي موندلی ولقد همت به وهم بها لولا ان راى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين هغه د هغه خواته ورمخکې شوه او یوسف به هم د هغې لوري ته ورمخکې شوی وای که د خپل رب دلیل یې نه وای لیدلی داسې وشول تر څو چې موږ له هغې نه بدي او بې حیایي ایسته کړو په حقیقت کې هغه زموږ له غوره کړی شوو بندګانو څخه و واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم په پای کې یوسف او هغې وړاندې وروسته د دروازې خواته منډه کړه او هغې د شا لخوا د یوسف کمیس په راکشولو سره څیرې کړ په دروازه کې دواړو د هغې میړه موجود وموندل د هغه په لیدلو سره ښځې وویل د هغه چا څه سزا ده چې ستا کورنۍ ته خراب نیت ولري له دې پرته بله څه سزا کېدلی شي چې بندي کړی شي یا سخت عذاب ورکړی شي قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين يوسف والدي زما دجلب ولو حدسك ولا د هغې خزي لخپل ټبر نه یو چا د نخې بیلګې شاهدي وړاندې کړه چې که د یوسف کمیس د مخې نه شلېدلی وي نو ښځه رښتینې ده او دی دروغجن او که د هغه کمیس د شالو لوري شلېدلی وي نو ښځه دروغجنه ده او دی رښتونی فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم کله چې میړه ولیدل چې د یوسف کمیس د شال لورې شلېدلی دی نو ویې ویل دا ستاسې ښځو مکرونه دي په رښتیا چې ستاسې چلونه د حد نه زیات دي یوسف اعرض عن هذا واستغفري لذنبك انك كنت من الخاطئين یوسف له دې خبرې نه تیر شه او ای ښځې ته د خپلې ګناه بښنه وغواړه همدا ته په اصل کې ګناهکاره وي
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. د ښار خزو په خپل منځو کې आवाज غډه کړ چې د عزیز میرمن په خپل ظلمي غلام پسې شوې ده مینې ناقراره کړې ده زمونږ په نست خو هغه په څرګند ډول غلط کار کوي د یوسف مبارکه سوره چې د قران عظیم شان دولسمه سوره ده په مکی معظمه کې را نازله شوې ده یو سلو یولس آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له یو دیرشم آیت څخه اوري فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم غيچه ده هغو ده المكر دكي خبري واوري دي نو په هغو پسې استازه واسه او ده هغو لپاره د تکیه کولو مجلس جوړ کړ او په میلمستیا کې د هر یوې په وړاندې یو یو چاړو کې خودله بیا په هغه وخت کې چې کله هغوی میوې پرې کولې خوړلې هغې یوسف ته وویل چې د هغو مخې ته راووزه کله چې د هغو ښځو نظر پر هغه باندې ولګېد نو هغوی حکې پکې پاتې شوې او خپل لاسونه یې غوڅ کړل او غیر اختیاري وویل پاک دی الله دا سړی خو بشر نه دی دی خو کومه لویه پرښتو ده قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونا من الصاغرين د عزیز میرمنی وویل وګوري دا د هغه څوک چې د هغه په باب تاسو په ما پورې خبرې کولې بېشکه چې ما د دې د جلبولو هڅه کړې وه خدای وژغورل شو کدای زما وینا و نه مني نو بندي او ډیر ذلیل او خوار بکړای شي قال رب السجن احب الي مما يدعونني اليه والا تصرف عني كيدهن اصب اليهن واكن من الجاهلين یوسف ویل ای زما ربا د دې په نسبت باندې کېدل ما ته ښه دي چې زه هغه کار وکړم چې دا خلک له مانه غواړي او کته د هغو د سیسې له مانه دفع نه کړي نو زه به د هغو په دام کې ونښلم او په ناپوهانو کې به شامل اوسم فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن انه هو السميع العليم د هغه رب د هغه دعا قبول کړه او ده هغه خزو چلونه ورڅخه د فکرل بشکه هم غدای چې د هر چا اوري او په هر څه پوهیږي ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين بیا هغه ته دا فکر ورغی چې دی وی مودې لپاره هغه بندي کړی په داسې حال کې چې هغوی د هغه د پاکلمنۍ او په خپله د خپلو میرمنو د ناوړه چلند څرګندې نښانې لیدلې وې ودخل معه السجن فتيان قال احدهما اني اراني اعصر خمرا وقال الاخر اني اراني احمل فوق راسي خبزا تاكل الطير منه نبئنا بتاويله انا نراك من المحسنين بندخانی ته دو نور غلامان هم له غسر ننوتل یو ورځ له غونی یوتن هغه ته وویل ما په خوب کې لیدلی دي چې زه انګورو د شراب لپاره زبیخم بل وویل ما ولیدل چې زما پر سر باندې ډوډۍ یخی دي او مرغانې خوري دواړو وویل مونږ ته د دې تعبیر وکړه مونږ وینو چې ته یو ښه سړی قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون
يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. یوسف ویل دلته چې کوم خواړه تاسو ته درکول کیږي د هغول راتګ نه مخکې به زه تاسو ته د دې خوبونو تعبیر وکړم. دا علم له هغو علمونو نه دی چې زما رب ما ترا کړی دی. واقعیت دا دی چې ما د هغو خلکو تګلار پریښي ده چې په الله باندې ایمان نه راوړي او له آخرت نه منکران دي. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. دخپل مشرانو ابراهيم عليه السلام اسحاق عليه السلام او يعقوب عليه السلام تګلار مې غوړه کړې ده. زمونږ دا کار نه دی چې الله سره څوک شریک وانګیرو. په حقیقت کې دا په مونږ او پر ټولو انسانانو باندې د الله فضل دی چې هغه مونږ له خپل ځانه پرته د بل چا غلامان نه یو ګرځولي. وزياتر خلق شكر نباسي. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. ايد زندان ملگرو تاسي بخبلا فكرو كري چه دير بلا بل معبودان خيدي يا هر يو الله چه پر طولو باندي برلا سيده. ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. له هغه خدای پرته چې تاسو د چا بندگی کوي هغوی له دې پرته نور هیڅ نه دي چې صرف څو نومونه دي چې تاسو یې استاذ پلرونو ایښي دي. الله د هغه لپاره کوم سند نه دی نازل کړی. د فرمان روایي قدرت له الله نه پرته د بل هیچ چا لپاره نشته. د هغه حکم دی چې په خپله له هغه نه پرته تاسو د بل هیچ چا بندگی مه کوئ. دا د ژوند سمه سیخه لاره ده او زیاتره خلک نه پوهیږي. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. عيد زندان ملگرو ستاسو د خوب تعبیر دا دی چې له تاسو نه یو تن خو به آزاد شي او خپل بادار یعنی د مصر باچا ته شراب ورکړي. پاتې شو دوهم نو هغه به په دارو زړول شي او مرغان به سر په ټونګو ټونګو وخوري. د دې خبرې چې تاسې پوښتنه کوله داسې حکم شوی دی. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. بیا له هغونه چې د چا په باب دا ګمانو چې هغه به خوشې کړای شي هغه ته یوسف وویل چې خپل بادار یعنی د مصر پاچا ته زما یادونه وکړه. خو شیطان هغه داسې په غفلت کې وغورځاوه چې هغه خپل بادار یعنی د مصر پاچا ته د هغه ور یادول هیر کړل او یوسف څو کاله په زندان کې پاتې شو. وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. یو ورځ باچا وویل ما په خوب کې لیدلی دي چې و چاغې غواوی دي چې و ډنګرې غواوی خوري او د غلې وښنه وږی دي او نور وو وچ. ای درباریانو ما ته د دې خوب تعبیر وښایاست که تاسې د خوبونو په مطلب باندې پوهیږئ. قالوا اضغاث احلام وما نحن بتأویل الاحلام بعالمین. وی ویل دا خو ګډ وډ خوبونه دی او موږ دغه شان خوبونه مطلب باندې نه پوهیږو.
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. لهغو دو تنو بنديانو څخه چې یو تن له زندان څخه ژغورل شوی و او هغه ته له یوې اوږدې مودې وروسته اوس خبره ور په زړه شوه. هغه وویل زه تاسې صاحبانو ته د دې معنا درښیم، ما لږ زندان ته یوسف ته ولیږئ. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. غور غي ويويل يوسف إل سرى ترپايا ريختونيا، ما ته د دې خوب مطلب وښایه چې و چاغې غواوې دي، و ډنګرې غواوې خوري، او و شنه وږې دي، او وچښایي چې زه هغو خلکو ته بېرته ستون شم هیله ده چې هغوی وپوهېږي. قال تزرعون سبع سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. یوسف وویل تر او کلونو پورې به تاسې د کروندو کښتونو په کرنه بوخت شي، په دې دوران کې چې تاسې کوم کښتونه لو کړل له هغو نه صرف لږ غوندې برخه چې تاسې د خوراک لپاره په درد خوري راوباسئ او نور په خپلو وږو کې پرېږدئ. ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. بیا به وکلون ډیر سخت قحطی او وچکالی راشي، په هغه زمانه کې به هغه ټول غله وخوړل شي چې تاسې به د هغه وخت لپاره راغونډه کړئ. که څه اوس په میږي نو همغه به وي چې تاسې د تخم لپاره خوندي ساتلي وي. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. لهغه وروسته به یو کال داسې راشي چې په هغه کې به د رحمت په ورښتونو سره د خلکو فریاد واورېدل شي، او هغوی به د انګورو او نورو دانو شیره وزبیښي او اوبه به ورڅخه وباسي. وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. باچا ویل هغه ما ته راولئ، خو کله چې استاز یوسف ته ورغی نو هغه وویل خپل بادار یعنی باچا ته بیرته ورشه او له هغه نه پوښتنه وکړه چې د هغو ښځو څه معامله ده چې خپل لاسونه یې پرې کړي وو. زما رب د هغو له مکارۍ نه ښه خبر دی. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راوته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. باچا له هغو ښځو نه پوښتنه وکړه، تاسې د هغه وخت څه تجربه لرئ چې د یوسف د مینې جلبولو هڅه مو کړې وه؟ ټولو په یوه آواز وویل پاک دی الله، موږ خو په هغه کې د بدۍ یو بڅری قدرې هم ونه مونده. د عزیز مېرمنې وویل اوس حق څرګند شوی دی، هغه خو همدا زه وم چې د هغه د مینې د راجلبولو هڅه مې کړې وه، بې شکه چې هغه بیخي ریښتونی دی. ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. یوسف وویل له دې نه زما مطلب دا و چې عزیز په دې وپوهېږي چې ما په سیشا هغه سره خیانت نه و کړی، او دا چې څوک چې خیانت کوي الله د هغو چلونه د بری په لاره نه سموي. دا یوسف مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان دولسمه سوره ده، په مکې معظمې کې را نازله شوې ده. یو سل یولس آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 350 آیات څخه اوري. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
زه د خپل نفس خ نه وایم نفس خو په بدی باندې هڅون کړي مګر دا چې په چا باندې زما د رب رحمت وي بشکه زما رب ډیر بخونکي او رحم کوونکي دی. وقال الملك ائتوني به استخلصه لنفسي فلما كلمه قال انك اليوم لدينا مكين امين. باچا وویل هغه ماته راولئ تر څو چې زه هغه د ځان د خدمت لپاره مخصوص کړم. کله چې یوسف له هغه سره خبرې وکړې نو هغه وویل اوس ته زما په وړاندې قدر او منزلت لري او ستا په امانتدارۍ باندې پوره ډاډینه ده. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. يوسف ويل ده هواد خزاني ما تغسبار زو ساتون كي هم يم أو عالم هم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. بدي توغا من پهغه هواد كي ده يوسف لپاره ده حاكميات لارا اواركرا ده هغه خوکه و چې په هغه هیواد کې چې چیرته غوښتل ځان ته ځای جوړ کړي موږ خپل رحمت شاته مو چې خوکه شي ور په برخه کوو د خو کسانو اجر له موږ سره نه ځای کیږي. ولا اجر الاخره خير للذين امنوا وكانوا يتقون. او د اخرت اجر د هغو کسانو لپاره ډیر غوره دی چې ایمان راوړي او د خدای له ویرې سره کار کوي. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. دا يوسف عليه السلام ورونا مصر تراغلل او دا هغو پوران دي حاضر شول نو هغوی وو پیجندل خو هغوی هغاو نا پیجندل. ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. بیا چې کله هغه د هغو څټه تیاره کړله نو د خوځېدو په وخت کې هغو ته وویل خپل مېرانی ورور ما ته راولئ نو ګورئ چې زه په څه شان پیمانه ډکه اړوم او څنګه مېلمه پالنه کوم. فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. که تاسی هغه رانه ولئ نو له ما سره ستاسي لپاره څه غلن نشته بلکې تاسي به ما ته نږدې هم رانه شئ. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. هغه وویل موږ به هڅه وکړو چې پلار د هغه په لیږلو راضي شي او موږ به دا کار هرومرو وکړو. وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. یوسف غلامانو ته اشاره وکړه چې دوی چې د غلې په بدل کې کوم مال ورکړی دی هغه په پټه د دوی په څټو کې کیږدي. دا کار یوسف په دې هیله وکړ چې هغوی به کور ته په رسېدو سره خپل بیرته ورکړی شوی مال وپیژني یا به د دې پیرزوینې احسان سترګې ونیسي او کیدای شي چې بیا راشي. کله چې هغوی خپل پلار ته ورغلل نو ویې ویل پلار په راتلونکي وخت کې موږ ته غله نه راکوله کیږي نو ته زموږ ورور له موږ سره ولیږه تر څو چې موږ غله راواخلو را یې وړو او د ده ساتنه زموږ په غاړه ده. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. پلار ځواب ورکړ آیا زه پر تاسې باندې د ده په باب هماسې اعتماد وکړم لکه چې له دې نه مخکې مې د ده د ورور په باب در باندې کړی دی. الله ډیر ښه ساتندوی دی او هغه تر ټولو زیات رحم کوونکی دی. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم
إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير بیا کله چې هغوی خپل څټې پرانیستلې نو ولیدل چې د هغو مال هم بیرته ورکړای شوی دی. ځای چې ولیدل هغو وویل پلاره نور موږ څه غواړو، ګوره دا زموږ مال هم بیرته راکړای شوی دی، نو اوس به موږ ولاړ شو او د خپلې کورنۍ لپاره به غله راوړو، د خپل ورور ساتنه به هم وکړو او یو اوښ بار به نور هم زیات راوړو، دومره غله به په آسانۍ سره زیاته شي. قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتنني به إلا أن يحاط بكم فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. له هغه پلار ویل زه به هیڅکله هغه له تاسو سره ونه لیږم تر څو پورې چې تاسو د الله په نوم له ما سره لوز ونه کړئ چې دی به هرومرو بیرته ماته راولئ، مګر دا چې تاسو چیرته محاصره کړی شئ. کله چې هغه ورسره خپل تعهد وکړ نو هغه وویل ګورئ زمون پر دې وینا باندې الله ساتونکی یعنی وکیل او ګواه دی. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. بیا ویل زما زامنو د مصر پایتخت لیوی دروازې مننه نوځي بلکې له بیلا بیلو دروازو ورشي، خو زه د الله له غوښتنې څخه تاسو نشم ژغورلی، د هغه له امر نه پرته د بل هیچا امر نه چلیږي، پر همغه باندې ما توکل کړی دی او هر څوک چې توکل کوي پر همغه دی وکړي. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. او پیخه هم دا وشوه چې کله هغوی د خپل پلار له لارښوونې سره سم ښار ته له بېلابېلو دروازو نه ورداخل شول، نو د هغه دغه احتیاطي تدبیر د الله د غوښتنې په مقابله کې هیڅ په درد ونه شو خوړلی، خو صرف د یعقوب علیه السلام په زړه کې چې یوه تلوسه وه د هغې پوره کولو لپاره هغې تر خپلې وسې هڅه وکړه. بې شکه هغه زموږ د ورښودلي علم خاوند و، خو زیاتره خلک د موضوع په حقیقت باندې نه پوهېږي. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. دوی چې د یوسف علیه السلام حضور ته ورغلل نو هغې خپل ورور ځان ته بیل وغوښت او ورته یې وویل چې زه ستا هماغه ورور یم چې ورک شوی و، اوس ته د هغو چارو اندېښنه مه کوه چې دوی کړي دي. فلما جهزهم بجهادهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. یوسف چې کله د دوی څټې وتړلې نو هغه د خپل سکنی ورور په څټه کې خپل جام کېښود. بیا یو آواز کوونکی نارې کړې، ای کاروانیانو تاسې غله یئ. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون. وغير أوقر زيد البختاني وكراستاسي تشي وركشو. قالوا نفقد طواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. دباچانو کرانو ویل موږ دباچا جام ورکړای دی
او ده هغه خانه سامان ویل هر څو کې چرا وړي ده هغه لپاره دی یو وخ بار مکافات ده دا به زما په غاړه وي قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الارض وما كنا سارقين دغه ورونو ویل په خدای قسم د تاسو خو په هیګي چې مون دغه هیواد د فساد کولو لپاره راغلی نه یو او مون غل نه یو قالوا فما جزاؤه ان كنتم كاذبين غوی ویل خنو که ستاسو خبره دروغ ثابت شي نو دغه څه سزا ده قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين هغه ویل ده هغه سزا د چاله څټنه چې څه شی راووت هغه دې خپله په خپله سزا کې وساتل شي زمون په نزد خو داسې ظالمانو ته د سزا ورکولو هم دا مقررات دي فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم نو يوسف لخبل سكني ورورنا مخكي ده غود تسرطو پلتولو پايلوكر بیا یې د خپل ورور له څټې نه ورک شوی شای په لاس راوړ په دې ډول موږ په خپل تدبیر سره د یوسف ملاتړ وکړ د هغه دا کار نه و چې د باچا په دین یعنی د مصر په پاچاهي قانون کې خپل ورور نیولای وای مګر دا چې الله هم دغه شی وغواړي زمونږ چې چاته خوښ شي د هغه درجې لوړ وو او د هر علم خاوند د پاسه یو بل لوی عالم شته قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون دوی ویل کده غلاو کری نو هیچ ده حیرانتیا خبره نده لدین مخی ده دو ورور یوسف هم غلا کرده یوسف ده خبره په زړه وزغملا خو حقیقت هغوی ته څرګند نکړ صرف تر شوندو لاندې دومره وویل چې ډیر زیات بد خلک یې تاسي پر ما باندې چې مخامخ کوم تور لګوي د هغه په حقیقت باندې خدای ډیر ښه پوهیږي قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين وی ویل ای د اقتدار واکمن عزیزه د دې پلار ډیر زیات سپینګیرای سړی دی ته د دې په ځای له موږ نه کوم یو ونیسه موږ ته ډیر نیک زړه انسان وینو قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون يوسف ويل خدا اتپنا ورورم بل چوك مونگ سنگنی ولی شوك مونگ هغا چوك پریدو چه مونگ لها غسر مال من دلائی دایا او بل چوك ونیسو نو مونگ بزالمانیو فلما استيئسوا منه خلقوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين کله چې هغوی له یوسف نه ناامیده شول نو په یو ګوښه کې په خپلو منځو کې په مشوره لاس پورې کړ
له هغونه چې کوم یو تر ټولو مشیر او غوول آیا تاسو نه پوهیږئ چې ستاسو پلار له تاسو نه د خدای په نوم څه تعهد او ژبنه اخیستی ده او له دې نه مخکې چې تاسو د یوسف په باب کوم زیاتی کړی دی هغه هم تاسو ته معلوم دی اوس خو به زه له دې ځایه هیڅکله لاړ نه شم تر څو پورې چې زما پلار ما ته اجازه رانه کړي او یا الله زما په باب څه فیصله ونه کړي چې هغه تر ټولو ښه فیصله کوونکی دی صدق الله العظيم الله ستر یا ویون کده دا یوسف مبارکه سوره چې د قران عظیم شان دولسمه سوره ده په مکی معظمه کې را نازل شوې ده یو سلو یولس مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له یو اتیاوم آیت څخه اوري أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فناهولم الله تعالى شرل شوي شيطان صخة بسم الله الرحمن الرحيم الله فنوم چه دير زياد مهربان پورا رحم لرون كهده يرجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين تاسی لار شی خپل پلار ته وای چې پلار ستا زوی غلا کړی ده مونږ هغه په غلا نه دی لیدلی څه چې مونږ ته معلوم شوي دي همغه بیانو او د غیبي پیښو مخنیوی خو مونږ نشوای کولای واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون تدخل معلومات لپار ده هغه کلی له خلکو نه پښتنه وکړه چې مونږ پکیو له کاروان نه پښتنه وکړه چې مونږ سره راغلی یو مونږ په خپل وینا کې بیخی ریښتونی یو قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم لار دې سرګزشت په باب وویل په اصل کې ستاسې نفس ستاسې لپاره یو بله ستره خبره اسانه پرېښولې ده ښه ده په دې باندې به هم صبر وکړم او په ښه شان به یې وکړم دا څه لرې نه ده چې الله هغوی ټول له ما سره یو ځای کړي هغه په هر څه پوهیږي او د هغه ټول کارونه په حکمت ولاړ دي وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم بیا یې له هغو نه مخ واړه او ویې ویل چې هی هی یوسف هغه په زړه غمونه زغمل او د سترګو تورې سپین شوي وو قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا او تكون من الهالكين زامنو یې وویل د خدای لپاره ته خو تل همدا یوسف یادوي د دې واره رسېدلی دی چې د هغه په غم کې خپل ځان ویلې کړي یا خپل ځان هلاک کړي قال انما اشكو بثي وحزني الى الله واعلم من الله ما لا تعلمون يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف واخيه ولا تيأسوا من روح الله انه لا ييأس من روح الله الا القوم الكافرون غوویل زه د خپل خپګان او د خپل غم فریاد له الله نه پرته بل چاته نه کوم او د الله له خوانه چې څنګه زه خبر یم تاسو نه یاست زما زامنو لاړ شي د یوسف او د هغه د ورور څه پته ولټوي د الله له رحمت نه امید مو اوسئ د هغه له رحمت نه کافران نه امید کیږي فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوفلنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين
کله چې دا خلک مصر ته لاړل د یوسف حضور ته ورغلل نو یې عرض وکړ چې ای واکمن سردار مونږ او زمونږ کورنۍ په سخت کړاو کې اخته یو او مونږ یو څه ناچیزه غوندې پانګه له ځانه سره راوړې ده ته مونږ ته پوره غله راکړه او خیرات راباندې وکړه الله خیرات کوونکو ته مکافات ورکوي قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف واخيه انتم جاهلون د دې پاوري دوی یوسف نور زنګ نه کړ هغه ویل تاسو ته د دې څه معلومات شته چې تاسو له یوسف او د هغه له ورور سره څه څه کړي وو کله چې تاسو ناپوهان وئ قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين غوي تكانو خور وي ويل آياتي يوسفي غويل هو زی یوسفم او دا زما ورور دی الله پر مونږ باندې احسان وکړ حقیقت دا ده که څوک له تقوا او صبر نه کار واخلي نو د الله په وړاندې د دغه سي نیکو خلکو بدلا نه ځای کی قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين وی ویل په خدای قسم چې تاسو ته الله پر مونږ باندې فضیلت تر بخلای او پر احتیا چې مونږ خطا کارانو قال لا تسریب علیکم اليوم یغفر الله لكم وهو ارحم الراحمین غزواب ورکړ نن پر تاسو کومه پړه نشته الله دې تاسو ته بخنو وکړي هغه تر ټولو زیات رحم کوونکی دی اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين زي زما دغا كميس در سر يوسي او زما دا پلار پا مخ باندي وغوڑاوي ده غبي نائبا برتا ورکلش او خبلا طول كورنه ما تراولي ولم ما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون کله چې دغه کاروان له مصر نه روان شو نو د هغو پلار په کنعان کې وویل زه د یوسف خوشبویي محسوسوم نه چې تاسې دا ووایي چې زه په زړښت کې کاواکه یعنی ساده شوی یم قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم ذكور خلق ويل بخدائي قسم تلات الوس فوري فهم غزار سوداي توب كي غرزي دلي فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون نو کله چې زیره یې راوړونکی راغی هغه د یوسف علیه السلام کمیس د حضرت یعقوب علیه السلام پر مخ باندې وغوړاو او په ناڅاپي ډول د هغه سترګې بیرته بینا شوې په دې وخت کې هغه وویل ما تاسې ته نه وویلې چې زه د الله د لوري پر هغه څه پوهېږم چې تاسې ورباندې نه پوهېږئ قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم طول ويل پلارا اوز مونگ دو گناهونو دو بخل کی دولو پارا دعا وکرا پر اشتیا چه مونگ خطا کاران غویل زبل خپل رب نستا اصل پار بخنو وغوار اگر دیر بخون که او رحم کون که ده فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين نو کله چې دوی یوسف علیه السلام ته ورسیدل هغه خپل مور پلار خپل ځان سره کینول او خپل ټول کورنۍ ته وویل زی اوس خار تلار شي که د الله خوښوي نو په امن او په بیغمی سره به اوسئ ورفع ابویه علی
تفصيل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. کارتا لنن وتلو ورسته هغه خپل مور پلار پاتول ځان سره په تخت باندې کېنول او ټول د هغه په وړاندې بي واکه په سجده ټیک شو. یوسف علی السلام وویل: پلار، دا زما د هغه خوب تعبیر دی چې ما مخکې لیدلی و. زما رب هغه حقیقت وګرځاوه. د هغه د خوب پیرزوینه ده چې هغه زه له زندان نه راویستلم او تاسې یې له بیدیانه دلته راوستلی له ما سره یو ځای کړی، په داسې حال کې چې شیطان زما او زما د ورونو تر منځه فساد اچولی و. واقعیت دا دی چې زما رب په نالیدلو تدبیرونو سره خپله غوښتنه ترسره کوي. بې شکه هغه د علم او حکمت څښتن دی. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. إزما ربا تا ما ته حکومت را کړای او ما ته د خوبونو او د پیښو د تعبیرونو پوهې دل را زده کړي دي. د ځمکې او آسمان هستونکی همدا ته زما په دنیا او آخرت کې سرپرست یې. زما خاتمه په اسلام باندې وګرځوه او په پای کې ما له صالحانو سره یو ځای کړه. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. أي محمد صلى الله عليه وسلم دغه کیسه د غیبو له خبرونو څخه ده چې مونږ تا ته وحی کوو. که نن په هغه وخت کې خو ته موجود نه وې چې د یوسف علی السلام ورونو په خپلو منځو کې په اتفاق کولو دسیسه جوړه کړې وه. ولا اکثر الناس ولو حرصت بمؤمنین. خو ته که هر څومره وغواړې له دوی نه زیاتره خلک منونکي یعنی ایمان راوړونکي نه دي. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. په داسې حال کې چې ته په دې خدمت باندې له دوی نه کومه اجوره هم نه غواړې، دا خو یو نصیحت دی چې د ټولو نړیوالو لپاره دی. وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. په ځمکه او آسمانونو کې څومره نښانې چې پر هغو باندې دوی تیریږي او یوه ذره پاملرنه ورته نه کوي. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. زیاتره له دوی نه الله مني خو په دې ډول چې له هغه سره نور شریک وي. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. دوی دا ردی چې د خدای د عذاب کومه بلا به دوی وننیسي یا به په بې خبرۍ کې د قیامت ساعت په ناڅاپي ډول ورباندې را نه شي. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. تدوی ته په ډاګه ووایه زما لاره خو دغه ده، زه د الله لوري ته دعوت کوم، زه په خپله په پوره رڼا کې خپله لاره وینم او زما ملګري هم، او الله پاک دی او له مشرکانو سره زما څه اړیکه نشته. وما ارسلنا من قبلك الا رجالا نوحي اليهم من اهل القرى
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. اي محمد صلى الله عليه وسلم لتان مخی چې مونږ کوم پیغمبران لیګلیو هغه هم ټول انسانان او د همدغه سیمو له اوسیدونکو څخه او د همغه لوري ته مونږ وهلی نو آیا دوی په ځمکه کې ګرځي راګرځي نه چې د هغو قومونو عاقبت دوی ته ور په نظر نه شي چې له دوی نه مخکې تیر شوي دي په باوري ډول د آخرت کور د هغو کسانو لپاره لا زیات غوره دی چې هغوی د پیغمبرانو د ویناو منلو د تقوا کړنلاره غوره کړه ایا اوس به هم تاسی نه پوهیږي حتی اذا استیأس الرسل وظنوا انهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين ان تر دې پورې چې کله پیغمبران د خلکو نه نه امیده شول او خلکو هم دا وانګیرله چې هغو ته دروغ ویل شوي دي نو په ناڅاپي ډول پیغمبرانو ته زموږ مرسته ورسېدله کله چې دغسې وخت راځي نو زموږ قانون دا دی چې چاته چې زموږ خوښه شي نجات ورکوو او پر مجرمانو باندې زموږ د عذاب د راتګ مخه نشي نیول کېدی لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون ده مخيني خلقو پا دو قصو كي ده پوهي لرون كل پاره برده دا څه چې په قران کې بیانېږي دا سختګي خبرې نه دي بلکې کوم کتابونه چې لدین مخکې راوړل شوی دي د همغو تصدیق او د هر شي تفصیل ده او د ایمان راوړونکو لپاره هدایت او رحمت